تازه خبر له کرکټ وروسته په پاکستان بل تندر راو غورځید. د پی آی ای مالی بحران له وجې څومره ملکي او بهرني پروازونه درول شوي. پاکستان دا ځل سم تبه او ختمیږي. دا چې په دې اړه وروستي او مهم جزئیات څه دي، پاکستاني حکومت له کوم بحراني حالت سره مخ دی، جزئیات راسره په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. پاکستانی چارواکي وایي په تیر یوه اونۍ کې د سرکاري هوایي شرکت یا پی آی ای 322 پروازونه ودرولې دي. د دې شرکت ویاند عبدالله حفیظ خان د اکتوبر په 15مه مشال راډیو سره په خبرو کې د دې شمیرو د ورکولو تر څنګ وویل چې په دغو کې داخلي او بهرني پروازونه شامل دي. نوموړي د پروازونو د ودرېدو وجه د پی آی ای مالي بحران یاد کړ. عبدالله حفیظ خان زیاته کړه له تیرو څو لسیزو راهیسې پی آی ای په تاوان کې روانه ده، چې له وجې په دغه شرکت د قرضو بوج سخت زیات شوی دی. موږ کوښښ کوو چې ځینې بهرني پروازونه بیا پیل شي او د پی آی ای مهالویش بیا عادي حالت ته وګرځي. د نوموړي په وینا دوی کوښښ کوي چې په راتلونکي ورځو کې نړیوال پروازونه پر ځای کړي. په دوی کې به کاناډا، ترکیه، چین، ملایشیا او سعودي عرب لپاره پروازونه په ترجیحي بنیادونو بحالولی شي. دا په داسې حال کې ده چې پی آی ای ته د پاکستان د تیلو سرکاري ادارې یا پاکستان سټیټ آیل لخوا د تیلو ورکول بند کړل شوي دي. د تیلو د نه ورکول وجه د پی آی ای لخوا د پیسو نه ورکول ښوول شوي دي. خو د شرکت ویان ویلي چې د تیلو د ترسیل درېدو تر څنګ پی آی ای سره د پرزو اخیستو لپاره د پیسو نشتوالی او قرضونه هم د پروازونو ځنډیدلو سبب دی. د پاکستان هوایي شرکت له تیرو څو کلونو راهیسې د مالي مشکلاتو ښکار دی. د هغه هیواد د هوایي چلند او اورګاډو چارو پخوانی وزیر خواجه سعد رفیق په تیر اپریل کې قامی اسمبلی ته ویلي ول چې پی آی ای د اربونو روپیو پوره وړې ده او د روان کال په لومړیو څلورو میاشتو کې د 8 اربه روپیو تاوان کړی دی. پر دې سربیره د پاکستان ملي هوایي شرکت له کلونو راهیسې له یو شمېر نورو ستونزو سره هم مخامخ ده. د 2018 زیږدیز کال په مې میاشت کې له اسلام آباد لندن ته په تللو دوو الوتکو کې هیروین یا پوډر موندل شوي ول. په 2020 زیږدیز کال کې چې پاکستان د خپلو یو شمېر پیلوټانو لایسنسونه یا اجازتنامې جالي وبللې، نو یو شمېر هیوادونو یې پروازونو باندې بندیز ولګاوه. هغه مهال د پاکستان د هوایي چلند پخوانی وفاقي وزیر غلام سرور خان قامی اسمبلی ته ویلي ول چې د پی آی ای په ګډون د هغه هیواد د یو شمېر شخصي هوایي کمپنیو شاوخوا 1960 پیلوټان جالي بری لیکونه او اجازتنامې لري. د پاکستان چارواکو په تیرو وختونو کې په بیا بیا ویلي چې د پی آی ای د مالي او نورو ستونزو مهم لاملونه د زیاتو کارکوونکو ساتل او یو شمېر هیوادونو ته یې پر پروازونو بندیزونه دي.